زكاخ كل ليه مش هلا ما جداكا يو طرف تقول كادا بالطرف تماكا يو طرف تقول كادا بالطرف تماكا زكاخ كل ليه مش هلا ما جداكا يو طرف تقول كادا بالطرف تماكا ويني مش بابا كل راغلم مینوالو یو خبره کنه چې تاسو کله چاته کلر ورکوئ نو کم کلر ورکوئ ما اورېدلی دی چې سپین کلر چې کم دی کنه نو هغه د پیغام کلر دی دا حقیقت دی اور بل کم کلر چا ماته یادلو زیړ کلر وي دا د نفرت دی نو مینوالو دا خبرې رښتیا دي نو دا خو اوس ماته پته نشته چې رښتیا دي تاسو بیا ماته کومنٹ وکئ کنه او ماته میسج وکئ تاسو بیا ماته وایئ چې دا خبرې رښتیا دي که دروغ دي واقعي سپین کلر چې کوم دی نو هغه د مینې پیغام دی اور یلو کلر چې کوم دی نو هغه واقعي د نفرت نښه ده نو بیا دا نور کلرونه څه دي ماته خپله پته نشته ځکه تاسو نه تپوس کوم ښه بس تاسو به څه وایي شکیبه پس هم نه پوهېږي داسې هم نه ده پوهېږم خو ستاسو هم لږ معلومات کوم که نه چې تاسو ته پته لګي که نه نو چې کلر څه هغه څنګه وي وایي زم رازم باغونو ته ستا ښایست نه رسي زه ګورم ګلونو ته ستا ښایست نه رسي زم رازم باغونو ته ستا ښایست نه رسي زی پیغلی گدرونو تا ستا خایست نرسی زم رازم باغونو تا ستا خایست نرسی اور بلا خبر امینه والو واقعی دا کلرونو چه کم دی کنه دا زم دا جون سر دیر غط امیت لری که تیز که زخو خپل افغانه یم زما خو شوخ کلرونو خوختی که اغا ریڈ کلر شو که اغا بلو کلر شو که اغا چه کم دی نو اویل یلو کلر شو که اغا کم دی کنه تیز بلیک کلر نه ازما ډېر زیات فیوریټ دی نو اور وایټ کلر وایټ هم زما ډېر زیات خوښ دی نو بیا تاسو ماته ووایي چې ستاسو کوم کلر دی ستاسو کوم چوایس دی نو هیروئ خو به نه کنه لازمي به ماته وایي صحیح ده چې ستاسو کوم کلر خوښ دی اور زه خپلو افغانیانو ته ویم زما ویډیو لایک کوي شیر کوي سبسکرایب کوي صحیح ده کنه افغانیان زنده باد اور زه خپل هم د کابل جان یم او چې چېرته افغانیان دي لر او بر افغانیانو ټولو ته ډېر ډېر دعا سلام د شکیبې دعا سلام په ځان قبول منظور کوي اور زما کم پاکستان وروڼه دي کم چې آرمی کې دي کم چې فوجیان دي کم چې پولیسان دي چې څه دغه باندې دي که نه هغوی ټولو ته ډېر ډېر د مینې دعا سلام زما د طرف نه اور زما ویډیو سبسکرایب کوي لایک کوي اور شیر کوي ولې ماته پته ده به تاسو کوئ لازمي ځکه دینه مخکې هم تاسو ما سره ډېره مرسته کړې ده اور اوس خو به هم کوئ یم ولې که نه چې ماته پته ده زما خپل مینه وال دی صحیح ده که نه جی نو ضرور ماته بیا وایي چې زما ویډیو څنګه ده اور زه به تاسو ته نورې ټپې هم راوړم نورې ښایسته ښایسته سونګونه هم راوړم بیا به تاسو ماته وایي چې ښایسته دي یا نه